Secue pancheta nostui, secue esita nostui, secue culorbezita nostui. Pasada sierra bande chave zonta ke dai TV ala gaulai chave zonta da demra sapede amra mobile ni gulai. Cha sarave shaza bal bache nostui, cha sarave khwainde lina nostai, cha sarave mer nostai. Gap shap we lagai o ke dai shi parauntia she da ga de moyo pegam mukheta ver shi. Khal ke ta shavtale re bon khal ke ta khorina kaun. Mukhse me ker charuta kaula. La me pascun se chiar caula. Oi se e unde ca vai nu sau ta la cerebo de la pataclipi erebo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Kadarmane maujud yun anna hibak sherzakhanu ta vei sironie shada e lakadu. Padazi shada iwa trergula do da parin khudai shta pomo pa se kier tar pa se rogolie wa pa garmashe. کیر تر غولی وا او کیر شر تا ول جچره ش زینار غولی دو ش زیناته ج ضرورت نه بیا خو دور غولی وا مول چ تر غولی اډر کا وا دی ول چ خو زه تو تا غولی نه چ د مو چ کیم حالات تی هغه ډیر داس دی چې مانه دی وشاله نه دی سړای می مرشوا دا او زای مشتانه درې می لینا دی آغا ود دی هم نه ود یادا سدی چې زړه مې کاروټ نه ده بهر حل از شچ مو د کیم غاب شپ مې ولګاو نو مو ته ول چې زه خو داسې کوای نه شم چې ایستو ته په خپل کې شه زکه مراو مې خلاص کړ زه و درس لښ کې ولې چان بین کاو نو اروغلا یو نه نه ا دې خون حقیقت شه چې دای مو سره ډیټ سرټیفیکټ ته 25 مارچ 2006 یو ډیټ ورز دو مطلب دا چې تقریبا 15-16 سال یې پیراکیشی چې وفات شوه ده بچای مې چې یو بچای شو خو هغه مړ شوه ده او دای وای بچی دو دغه بچی دو و د شوی دو دغه الودی نه دی خو دغه نه بعد به دې مطلب دا چې یا ټیم نه تیر دی یا والله عالم هر څه وجه وا ایس دو امیر سره استه شي او چې کی منرا لینا دی هغه ود دی خو بارل بیا یا دو غم دی ګلی دو سره اس ننو تا روغلی حیات بیگمه د نوم ده او دازی شه چې مش روغلی یاد غه لکه خلک ټوله خدای شته په مشترک باندې غوی او کړل چې دی هسه کې نشته دا بس دغه ش زینات لای دا ودي ټیم سره ته رہی شتر رګلې سو شغه بسم الله الرحمن الرحیم لا اله الا الله محمد رسول الله دا څه دا چې امو په موکا نه مې سړایشتا او نه مې زایشتا او نه مې کیرشتا بغیر دا نه چې هیڅ څوک مانشتا دا درې لینا مې دی دوه و دوی و مو سره نه را مې هیڅ څوک نشتا نه مې میسج پایڅه کېږي نه مې بنادیره پایڅه کېږي ایسه مې مشتار اسې د لیندې دا ته مو ته خوري نمرې نه رې بو بس دا یې مش کارو بار دا نه دا سمې ویل چې میسج وو د بنظیر ول نه هوګیلا په دا مکوا چې هغه چې غوړې به وزون سره ملک ټکلی کې چې ملک پلون کې خان به بیا پاستا هغه ته کې جبلا چې مو چې سمرا لیدلې دي ملکونه تا کې جوړ داسې دا خورون غریبون چې دی هغه بشپوت غریبونه تن کې ریم او دوه مده خبره چې دغه خوند چې وفات شو دا 2006 وفات شو دا او دا 2022 تل کا تقریبا 15 پوره سکول یې پیرا کېږي به دا غته منه سرنګ کوي چې نه سړای وی نه د ځای وی یو دا با سلام علیکم ته خدای نه دا خلک ته شوتا لري بون خلک ته خوري نه کوم مخ شه مې کېر چارو تا کاولا کله مې پسکول شه چار کاولا وای شه هغه غونډه کوي نشو تاریخ نشو کاولا هغه غونډه اس مې ډیر دا هدا چې مجبورې مې دو اس مې اتا کات نشتا چا چیرې مو شاو تعالی چیرې بو ډیر په تکلیف یې ربو شا اس مطلب دا چې ته یو زوی ته راغلی وې مو پلا لکه اس هو یا پکیم غرا سر رغلی و عزت تر رغلو صدا و شی ساډر دا تا رغلی د رغلی اون چې مو ویل چې کومه تا داسې سکری ډیر مې ماج بری دو یوتا یوتا نه یوتا ماج بری مې دو کېر دې کرے مخانو مینو نی شو نه را پرکاولا و دا له مشتانا و دا خلک ته شوتاله ما ته لره بو
care ce are mai ales nevândicărie. O da, se duce, da, lir me dor sara. Beca, unii ana ce are. Da, se duce, lir pe care și gușie, nu se da se preșai. Na, o lir de dagazi to sara e să astăzi, mă ne mătrat. Lir me sara astăzi, dagaze. Dacă lir vahie și să lir pintu cu la vei chiri. Lir vahie și. O da, gal, odine e ce di? Da, baz be pe tot degrid. Da, așa e pe mod de grijă. Da, un pe mod de grijă. Săi. Că drămâne pe dazul și basto se va vii, ce chesma, că sunt chise băian ca ei. Ce călă da să eu halatu vine, bia de hamaha zen, ta sana să da să eu natija de zen ta der și o iva da se mafroza de zen ta der și je be az vi che khal ke sara za sher ka khpal ka tin ke sara za ga de khpal zura halu sara sher ka pada zo she es pa maujuda mota zen ta dai wa khabra rogla che de mij pa muashra she mij am tor bande da vi che matlab da har shay de allah de taraf adi آغه شه حس که سم شک نشتا چه هر شاید الله دی طرف دی خو سنس دی لون دی اوامل یا پا آشه کردار دا کئی لکه میج کداوی چه داغا تیرساری دی دادا سه تیم تیرائی یا دا سه پوزمیش شه تیم تیرائی ز داویین چه کچیره دی دی پا کرشه یه اوریر و یه پلور و چه آقا حیث سشان و آچه حیث سشان و خوچه پنوم خالی سڑای و بیوی بدیه بنده که دایشی دا حالات نو یا پنوم بنده ده پشتن بنده و پنوم بنده دا سه یو بنده و دا پا دخکر شه چه چا دیه سارا سکاولا و ایخو تاولا چه ویله بیوی دیه سارا داغا آمال یا داغا حالات بی پدیه بنده زوین چه نو روغلی چه دانن کیم دی پو منده خو به هر حال بیایا میش داو یهی چه هر شایی ده اللہ ده طرف دی خو او سرا میش داغا یهی چه آغا هر شایی چه آغا اللہ ده طرف دی دا آغا یو ازمیش یادا آغا ده اللہ ده طرف یو ازمیش تا پا ایغ خلق بنده یا چا پچا بنده تیرشی و ایغ خلق بنده یا چا پچا بنده نتیرشی اغم دا ازمیش تا ایس زدتو سے ندا پشتنا کهو چی یعنی تو سے پکیرے شے نو سوستارے غا پساڑا سیرہ مندے کہ دائیشی سیکوے پنکے تا نوستوی سیکوے ایسی تا نوستوی سیکوے کولر بیزی تا نوستوی پساڑا سیرہ مندے چاوے زون تا کہ دائیشی ٹی وی آلا گا اولائی چاوے زون تا دا دمرا سپیڑے امرا موبائل نی اولائی چا سارا وے شزا بل بچے نوستوی چا سارا وے خوائندے لینا نوستائی چا سارا وے میر نوستائی گاب شاپے لگائی او کہ دائیشی پراغنتیا شے دا غا دمو یو پیغام مخیطا ویرشی بے دا آغا پا دا مندے سوچو کو خام خادا پا دا مندے سوچو کو چھے آیا تو اللہ پاک تا صدا سے خصوصی سسا پرشتے ہوتا کڑا چھے تو مندے دیم رائے نامات کڑی دی او گورا پسار پوسو و پپشے لون دے پا خپل سراؤنڈنگ شے ارد گرد پا خپل کیر شے نظار وو چاوا زوین چھے پلکاوے نیماتی ناوے تو سے پا کیرے شے موجود وی پا آبند نظر وہ چاہیے بے ایغن آباد پا دا بند یا سوچو کیے جا آیا تو سے اللہ پاک تصدہ سے خاصوصی ریکویسٹ کرو چا دیم رائے ناماتی دیر گڑی دی او دا دیئے آغا ریکویسٹ ندا کرو یا دیئے دے درخواست لیکلے سا تاریکا نوا چا اللہ پاک تے لیکلے وازکا دیئے پشے پوتے دی کا سوا جا دو اے دغے وجہ جاوب موتا روکیے چا دغے سوا جا دو اے دغے وجہ داغا دو چی زیا پوز میشه یا دیا پوز میشه دی و توسا پوز میشه استا ایسوی دا سارا گوری چی داغا وز میشه میشتو سه اخپل زونی ناکامیابی طرف تا بیئی که ناکامی طرف تا بیئی زندگی اللہ پاک رکڑی دی تیم اللہ پاک رکڑا دا وسائل اللہ پاک رکڑی دی زونی اللہ پاک رکڑی دی او مطلب دا سڑی اللہ پاک رکڑی دی ادغی ٹو لینا باوجود یا چه ده میش پا اطراف شده سه نمونا خلق تیم تیرائی ده به پاش حس کسم شک نشتا چه ده موت اوزمیش ده اوزمیش نگه زون سرا و بوسی
او د الله نه په سخو ځون سره خلاصای ارسی ارګټ شي چې داسې نمونه خلک ته په چار وير شي دی ته اولیا ته څه په اطراف شاه کې دای شي داسې خلک وی نظر چایي دغه خلک ته په چار وير سی کا چیرې د الله پاک نه ځون خلاصای مینز رجا زکات حج توافینا او دا شاینا مې کا خلاص کو به په مو باندې تاسو نوم بدلایې چې سیر اسا د انسان انسانیت درد په تاسو په زړه شه نه او د انسان خیال نشي سوتای په جنې مزه په زړه ولې باندې یا په جماعت شه په پیلا سوپ شه نیته تړلې باندې نشتا دا پابند بچ نشتا دا په دا خبره سوچ کایې به بیا مش سره رابطه کایې تو سڈیرا مہربانی وسلام.